لا يحل لرجل أن يهجر أخاه فوق ثلاث. يو مسلمان دپارا ندي جائز چی دے دے يو مسلمان نه هجرتو کی دے دری ورزونا زیاد، یعنی که تر چا سر ورانے او هجرت تی که او خبر تر سر پریدی نو دری ورزو پوری کولے شی. خدا دری ورز خوب دے سلام امنا چاہی کنا، چی کل دے دری ورزی تعلقات پری خوب دو خو سلام بنا چاہی کنا، نو مطلب داشو چی سلام چول مستحب دی. هر چی جواب دے نو جواب بارا کی منگوی چی جواب سدے اغا واجب دی. الله سبحانه وتعالى بالقرآن كده خبر كده بسورة النساء كي وإذا حييتم بتحية فحيوا بأحسن منها أو ردوها. كلا جتاو سباني سوك سلام واجي نتاو سبا داغي نخ جواب وركوي أو كخنا وركوي نبيا آغا أمر وركي سمرجي كده يو سلطاتو السلام عليكم نخ جواب سده السلام عليكم وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. يسلم السلام عليكم ورحمة الله تطوى عليكم السلام ورحمة الله وبركاته وبدي طريق إسر وبدي من ديرشني كياني ملاوي. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، مسلمان أو ده مسلمان بمنسكي دا عقیدی یو تڑون رب العالمین پیدا کرده ده چی دغا رشتا کما چی دا مسلمان دا مسلمان سره ده دا رشتا دا آغا رشتین هم مضبوط ده کما رشتا چی دا وینی، زکر چی آغا رشتا کل دا دنیاوی مسائلو دلاسا گڑا وڑا شی خو هرچی دا رشتا دا کم دا دین پا بنیاد بانی نو دا مضبوط ای او پاتی کی دن کی رشتا ای. زکر خو اللہ سبحانه وتعالی آغا خلکو لعظیم اجر ورکی کم خلک چی دا اللہ دا پار محبت ساتی دا اللہ دا پار دوستیانی ساتی. شریعت تا دی خبری دیر خیال ساتلے دی او هر چال حق ورکڑے، زمانگا دیر خکول دین دی دیر خکول مذہب اللہ منگ تا نصیب کڑے دا هر چال پا کی خپل حق دی، دیسی نیشی که دی چلے چال پا حق بانی دی ڈاکو آچوالیشی. یہ او سڑے بغیر دا حق ہے نا نا، کپلار دی دا غزان لحقوق دی، بچے دے دا غزان لحقوق دی، دا مورزان لحقوق دی، دا استازان لحقوق دی، دا مشرزان لحقوق دی، دا زنانوزان لحقوق دی. نو شریعت تا ہر چا دا حقوق و خیال ساتلے بیچی دا رشتہ مضبوط پاتی شی دا دی مسلمان دا دا مسلمان سرا، نو اللہ سبحانہ وتعالی بیا باز خبری منگت خولی دی، پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خولی دی لدید پاری چی دا رشتہ مضبوط پاتیشی دا مسلمان دا مسلمان سر رشتہ ضرور ولی کمی تی چی اللہ سبحانہ وتعالی پا سورة الحجرات کی اشارہ کردی دا انما المؤمنون اخوة، مؤمنان دا دا یو بل رون دی، مسلمانان دا دا یو بل رون و خین دی دی. نو بیا شریعت منگ تا آغا خبری خولی دی چی دا غید دلاس دا رشتہ مضبوطی گی او منگ منکڑیو دا آغا سنن چی دا غید دلاس دا رشتہ خرابی گی. لکه تاو سورت الحجرات روالی قرآن کریم کیو گو رئی پس سورت الحجرات که اللہ دا دیرو خبرو نمنگ منکڑیو دا دیر منکڑیو چی بے تحقیق خبر با دیو فاسق انسان نمنی بے داویلی دیو بز غیبتو نبنکوی یو بل پوری با خاندهی نه، یو بل با بدو نمونو نیادوی دیو بل جاسوسی بنکوی دا
ټولې خبرې ولې ذکر کړي؟ په یو بل بدګماني نه کوو، دا دې درسې چې دا رشته خرابه نه شي. همیشه چې رشته خرابیږي د مسلمان د مسلمان سره، نو هغه هم د دغو کارونو د لاسه خرابیږي کوم کارونه چې الله سبحانه وتعالی په دې سورة الحجرات کې ذکر کړي دي او موږ یې منع کړي وو. نو دغه شانې بیا موږ ته بعض خبرې ښوولي دي چې داسې به کوئ چې ستاسو رشته باقي پاتې شي. نو دا رورولي تشه په نوم باندې نه ده چې مسلمان زما رور دی او خبره ختمه شو، زه ستا رور یم او خبره ختمه شوه. نه، زما په تا باندې حقونه دي او ستا په ما باندې حقونه دي. داسې اسانه نه ده دا رورولي پالل. مسلمان په مسلمان باندې حقوق دي، دوی به دا حقوق د یو بل ادا کوي، نو د دوی معاشره، د دوی ملک، د دوی دا رشته، دا هر څه به باقي پاتې شي او پای کې به رورولي فضایي. بیا دا خبره دلته یاده ساتي چې په اعتبار د حقوق مسلمانان په دو قسمه دي. یو خو هغه رشته ده او هغه انسان دی چې یو رشتې تا سره تړي، یو نسب تا سره تړي، یا سخرګني د لاسه ستا د هغه سره رشته ده، یا ته تې پیدا یې لکه مور پلار، یا تانه پیدا دي بچي، یا دغشان ښځه شوه نور خپل خپلوان شو، د دوی خو بیا ځان له حقوق دي چې د هغې دا مقام نه ده بیانولو. او دویم قسم مسلمانان هغه دي چې تا سره داسې د وینې سره رشته نشتي، نه د سخرګنۍ سره رشته شتي، نه بله څه علاقه شتي په منځ کې، خو رشته صرف د دې دی چې دا مسلمان دی. نو موږ به په دې مبارک درس کې او په دې مبارک بیان کې هغه حقوق ذکر کوو چې هغه د یو مسلمان په بل مسلمان باندې دي، په منځ کې بله رشته نشتي، د نسب رشته په منځ کې نشتي، د وینې رشته نشتي، خو رشته چې کومه ده هغه د اسلام رشته ده. په حدیثو کې پیغمبر صلی الله علیه وسلم دیو مسلمان په بل مسلمان باندې کوم حقوق دي، ډیر حقوق ته اشاره کړې ده. خو په یو حدیث کې پیغمبر صلی الله علیه وسلم شپږ حق ذکر کړی دي چې دا ډیر موقت دي، ډیر موقت دي، شریعت په ډیر تاکید کړی. اگر که حقوق نور هم شتي، خو موږ به په دې درس کې صرف د هغه شپږو حقوقو باره کې خبرې کوو چې هغه د یو مسلمان په بل مسلمان باندې دي او پای کې اکثر مسلمانان کوتاهي کوي. نن سبا چې د مسلمانانو د حالاتو ته وګوري او بیا قرآن او حدیث ته وګوري، نو کومه لار چې موږ ته قرآن ښوولی ده، حدیث راته ښوولی ده، الله او د الله پیغمبر ښوولی ده، هغه په مشرق کې ده او موږ په مغرب کې یو. نه د یو بل سره محبت شتي، نه د یو بل سره دوستیانې شتي، نه د یو بل دپاره زړه صفا دی، نه د یو بل سره مرسته شتي. هر سړی لګیا دی دا بل سره، یا خو څوک په حسد کې واقع دی، یا په بغض کې واقع دی، یا په دشمنۍ کې واقع دی، یا لګیا دی چې په څه طریقه باندې دی مسلمان ته نقصان ورسومه، په څه طریقه باندې دی کمزوری کمه، په څه طریقه وشرمومه، په څه طریقه ذلیله کمه. نو زړه به دې وجاړي چې ګوره موږ ته شریعت څومره په سختۍ سره دا خبره کړې ده چې دا ستا رور دی، د ده به خیال ساتي، دا ستا خور ده، د ده به خیال ساتي. قرآن کریم کې الله سبحانه وتعالی د صحابه کرامو صفت کړی، اشداء علی الکفار رحماء بینهم. الله سبحانه وتعالی وی دا صحابه کرام په کافرانو باندې ډیر سخت دي او په خپل منځ کې ډیر رحم دیل دي، ډیر نرم دیل دي، په یو بل باندې ډیر مشفق دي، ډیر مهربانه دي. او زمونږ نن معامله نن سبا هغه الټه ده چې د مسلمانانو لپاره مسلمانان سخت شوي دي، د هغوی سره زموږ سختي معاملې دي، او د کفر او کافرانو سره محبتونه روان دي، د کفر او کافرانو لپاره زړونه نرم شوي دي، او د مسلمان لپاره زړه چې دی هغه سخت شوی دی. سیرت روالی، او الحمدلله موږ د سیرت درسونو کې دا خبره تفصیلا بیان کړم ده چې کله مهاجرینو هجرت وکړو د مکې نه لاړو مدینې ته، په څه طریقه باندې انصارو د هغوی استقبال کړیو، په څه طریقه باندې هغوی قرباني ورکړي وه، د سینې څومره پراخه وي د هغوی د خپلو وروڼو ته، څومره محبت یې د هغوی سره کړی وه، څنګه ناشنا میلمستیا یې د هغوی کړې وه. تاریخ روالی رورولي د اسلام هغه دغه رورولي ده. نو یو حدیث دی چې هغه امام بخاري راوړی دی او امام مسلم هم راوړی دی، اگر که په الفاظو کې لږ اختلاف شتي. امام مسلم چې کوم الفاظ دی او کوم روایت راوړی دی، دا ابو هريره رضی الله عنه روایت ته، دا ابو هريره رضی الله عنه مختصر تعریف منګه پرون بیان کړو په پرونی درس کې، په پرونی بیان کې پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا خبره کړې ده، حق المسلم علی المسلم ست،
د یو مسلمان په بل مسلمان باندې حق هغه شپږ حق دي. موږ به دا حدیث یو پیر ووایو، بیا به تفصیل کوو. اذا لقیته فسلم علیه، کله چې ورسره ملاو شي نو سلام به پی اچوې، دا اولنی حق شو. و اذا دعاک فاجبه، چې کله دله دعوت درکړي نو بیا به هغه دعوت قبلې زب ورسره، دویم حق شو. دریم و اذا استنصحک فانصحه، او چې نصیحت دنه وغواړي، مشوره دنه وغواړي، خیرخواهي دنه وغواړي نو ته به ورسره بیا خیرخواه شي، ته به ورته بیا نصیحت کوې، ته به ورله مشوره ورکې، درې حق شو. سلورم و اذا عطس فحمد الله فسمته، او چې کله دې پرنجې وکي او الحمد لله ووي، د الله حمد ووي نو بیا ته به ورته ارحمک الله وې. و اذا مرض فعوده، چې کله دې بیمار شي نو بیمار پرسی به کې تپوس نه بیزي. و اذا مات فتبعه، او چې کله دې مړ شي نو جنازې سره به د جنازې سره بیزي. دا سو حق شو، شپږ حق شو. دا د امام مسلم رحم الله الفاظ دي، دا غد روایت. امام بخاری و روایت راوړ دی، امام مسلم هم راوړ دی. پاگی کی داری چی حق المسلم علی المسلم خمسون، دیو مسلمان پا بل مسلمان بنی سو حق دی پینزا. اس با وضاحت دی الفاظ دی حدیثو کو، او بید هر حق پا بارکی با مختصر خبریو کو. وی حق المسلم علی المسلم، دیو مسلمان حق دی پا بل مسلمان بنی. دا حق ستوی پاربی کی دی علماء تعریف کی، مالا ينبغی ترکو، اغا کار چی پری خودی نشی، یا الامر المطلوب على وجه التأکید، اغا امر اغا کار چی شریعت دیر پا سختی سر پی امر کردی دیتا حق وی. دا دیو مسلمان حق تی پا بل باندی. خب دیو حدیث کی ست تن را گلے دی چی شپک دی، او پا دی بل کی پینزر را گلی دی، او دوان روایت صحیح دی، دا یو پا صحیح بخاری کی دا، او بل پا صحیح مسلم کی دی. نو دی بس جواب کو، جواب اگر دا دی، یو جواب علماء دا کرده دی چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا یو مقام کی پینزه ذکر کردی دی، او ببل ذکر شپک ذکر کردی دی کی سحر جنیش دی. لکه تو اس چاہتا نصیحت کے تو تو گورا استاذری رور پتا بنی دا حق دے دا حق دے دا ادری دے تو شمارل، پا بل زکی دے تو بے نصیحت کو تو تو استاذری رور پتا دا حق دے دا حق دے دو دی بکی نور و شمارل. اس خبر ہے یو پیر دے تو حقوق لکم شمار کرو، او بل پیر لدی و تزیاد شمار کرو. نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم یو حدیث کی پینزوی لی دی، او بل حدیث کی آگے شپگوی لی دی، کیسے ٹکراو نشتی. اب بعض علماء دا جواب کرے دے چی دا بازو راویانو شپک ذکر کردی دی، بازو پینزه ذکر کردی دی. یو راوی شپک او ریدلی دی یا اگوی شپک دی، ابل راوی پینزه او ریدلی یا اگوی پینزه دی. دلتا دا فائده و سرم یاد ساتی گوره چی حق دا مسلمان پا مسلمان بانی صرف دانه دی گوره. لکه پرون منگا اگا حدیث ذکر کو، اجتنی بو سبع الموبقات، اگا وو کارون نزان لری ساتی چی انسان تباکی او حلاک کی. منگا علت دوی چی مراد دانی را چی صرف دتا وہ کارون انسان تباکی، خود اگا حدیث کی ورا غلی دی. پا دی حدیث کی صرف شپک حقوق ذکر شی، نو دی معنی دانی را چی دا مسلمان پا مسلمان بانی صرف شپک حق دی، دا مسلمان پا مسلمان بانی حقوق دا دینم زیاد دی. خود پا دی حدیث کی، پا دی حدیث کی دا شپک و تذکر را غلی دا. بیدل تا گورا دا ویلی دا دی لفظ وضاحت کو دا فائده دا پارا. وی اذا عطس فحمد الله فسمته، او بازی رویتونو کی رزی فشمته، او تشمید ستاوی جی تکل آغتو وی ارحمک اللہ، دا رحمت دعاو گاڑی دا آغت سا دا پارا جا پرنجیو کی، او دا اللہ حمدو، او دا دوان سیدی کسینوی او کشینوی. زکا علماء دا خبر کردی دا هما لغتانی مشهورتان، دا دوان لغات خی مشهور لغات تی، او دوان سیده او معنی یو دا، معنی ام دقی دیجتو توی چی ارحموک اللہ. نو که سڑی دا حدیث وی او پا دیز کی سین وی فسمیتو نو ام برابر دا، او کسوک شین وی فشمیتو نو دام برابر دا. اوس رزود دی حدیث اغا فواید او تشریح دا پارا دا حکم حقوق چیزی کر شیوی دا اغی بارکی خبر کو.
اول خو ماته اوسته دغه فائده ذکر کړه چې حقونه صرف دا نه دي نور هم شتي، خو صرف په دې حدیث کې شپږ دي. بله فائده اوسره دا یاد ساتئ چې دا حقوق ټول په یو درجه کې نه دي. بعض حقوق د بعضو نه څه دي؟ د بعضو نه زورور دي. بعض حقوق د بعضو نه زورور دي، لکه ټول په یو درجه کې نه دي. یو نیم حق هغه ډیر زورور دی، هغه لازم ده کې، بل حق هغه مستحب دی، یو حق واجب دی. نو دا فائده ده ساتي چې ټول حقونه چې د مسلمان په مسلمان باندې دي دا په یو درجه کې نه دي. بعض د بعضونه ډیر موقت دي، بعض واجب دي، بعض مستحب دي، او په دې طریقې سره دي. اولنی حق ذکر کړی دی په دې حدیث کې پیغمبر صلی الله علیه وسلم، اذا لقیته فسلم علیه. کله چې تر دې مسلمان سره ملاو شي نو سبکه سلام به پی اچي، یعنی په سلام چولو کې ابتدا وکا. د دې مسلمان په تا باندې حق دی. منګه وی کنه چې بعض حقوق د بعضونو زورور دي، بعض لکه کمزوري دي. والسلام اچول په بل مسلمان باندې دا مستحب دی، هو واجب نه دی. څه دی؟ مستحب دی. اوس ته په یو مسلمان باندې تیر شو، سلام دی پی وانه چو، نو ته ګناهګاریږي نه، خو د غټ خیر نه محروم شوې. ها، هر چی جواب دی نو جواب ورکول څه دی؟ هغه واجب دی. د سلام جواب ورکول هغه واجب دی. نو ولنه حق د ذکر شو چې ته به په مسلمان باندې سلام چې کله سره ملاو شي. کله سره مونږ ته چې په دې څه دلیل دی؟ دلته خو پیغمبر صلی الله علیه وسلم امر وکړو، او امر خو د وجوب د پاره راځي. نو څنګه دې کې تاسو دا وایي چې نه د سلام چول د مستحب دی؟ نو جواب دا غي ده دی. او په دې باندې علما او طلبه العلم خپوي چې کلم امر راشي په باب الاداب کې نو هغه محمولی په استحباب باندې، لکه څنګه چې نهي په باب د آدابو کې هغه محمولی په کراهت باندې، چې دې مطلب مکروه دی. یو خدا جواب دی. دویم جواب دا دی، حدیث کی رضی پر صحیح بخاری کی دا حدیث دی، لا يحل لرجل ان يهجر اخاه فوق ثلاث. یو مسلمان دا پارا ندی جائز چی دے دے یو مسلمان نا حجرتو کی دے دری ورزو نا زیاد، یعنی کہ تر چاسر ورانے او حجرت تی کے او خبر تر اسر پریدی نو دری ورزو پوری کولیشی. خدا دری ورز خوب دے سلام امنا چاہی کرن چی کل دا دری ورزی تعلقات پری خود دو خو سلام بنا چاہی کرن، نو مطلب داشو چی سلام چول مستحب دی. ہر چی جواب دے نو جواب بارا کی منگوی چی جواب سدے اغا واجب دی. الله سبحانه وتعالى في القرآن كده خبر كده بصورة النساء كي، وإذا حييتم بتحية فحيوا بأحسن منها أو ردوها. كلا جتاسو بني سوك سلام واجي نتاسو با داغين خجواب وركوي أو كخنا وركوي نبيا آغا أمر وركي سمري جي كده. يو سلطاتو السلام عليكم، نخجواب سده السلام عليكم، وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. يسلم السلام عليكم ورحمة الله، تدعو عليكم السلام ورحمة الله وبركاته، وبدي تري قصر وبدي من ديرشني كياني ملاوي. حديث كي بدي من أمر راغلي پیغمبر صلى الله عليه وسلم، أفشو السلام بينكم، دا سلام خل منز كي سكي خوري كي زكا دا قيامت تنجدي كي دو يونا خدا دا پیغمبر صلى الله عليه وسلم وي وي خلق بسلام پا آغا چاچي جي پیجيني، او پاگا چا با سلام نا چی چی نی پی جنی. مراشا منگا دی سو خواه چی اچی پی جنی پاگا مینیم سلام نا چی در دیر گھٹا کمی دی زمنگا، یعنی دیر شنی کیانی تا تصرف دی ملوی گی السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکات، او من پک کتایی که و سلام نا چی پلا ربانی تیری گی اچا خوال ورشی تب سلام کی اول کی گی. زکر چی حدیث کی رازی پر صحیح بخاری صحیح مسلم کی دا حدیث دی، وخيرهما الذي يبدا بالسلام. چکل دو مسلمانان ملوشي نو بدو کی غورا کم یو دے اکم چ سلام شروع کی، اکم چ سلام کی مخ کی شو نو دا پر دوانو کی غورا دے. نو تر زن غورا مسلمان جوړ کا پس سلام کی ته مخ کی کیگا دشن پدی کی بدام نه چې دا معشوم دے او دا زمانہ کمزور دے او دا غریب دی. نه نه، که غریب دی، که ماشوم دی، که کمزور دی، که زورور دی، که مشر دی، سلام به بیا چې او د سلام جواب به ورکې.
پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم چی بکره بهر تووتو د کور نه ته مدینه په کوسو کې بګرځېلو په ماشومانو بهم سلام اچو. انس بن مالک رضی اللہ عنہ روایت ته پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم په ماشومانو بهم سلام اچو. سلام عام کول پکار دی. بیا دلته دا فائده ده ساتي هر وخت سلام اچول دا مستحب دی. هر وخت صرف حدیثونو کې یو ځای راغلی دی چې هلته به سلام نه اچي او کوم ځای چې کله قضا حاجت ته یو کس ناشي بیا به سلام نه اچي. دین علاوه دا خبرې کول چې یو سړی ډوډۍ ته ناشي سلام به پېنه اچي، یا یو سړی قرآن ته ناشي سلام به پېنه اچي، یا یو سړی چې دی په مانځه ولاړ دی سلام به پېنه اچي، نه دا ټول کمزوري خبرې. بلکې حدیثونو کې خو پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا طریقه ښوولې ده چې یو سړی په تا باندې ته په مانځه کې ولاړ یو سلام د باندې واچي ته به ولې څنګه جواب ورکې په مانځه کې. د طریقې ښوولې ده که چېرته په لمونځ کوونکي باندې سلام اچول ناروا وي، نو بیا پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا طریقه دی بینه هوا. دلته بله مسله وی حق المسلم علی المسلم دی، یو مسلمان به بل مسلمان د حق دی سلام به بیاچی، مطلب چې به کافر باندې سلام نه چی. ځکه حدیث کې درازی په امام ترمذی رحم الله راوړی دی او شیخ البانی صحیح کړم دی، لا تبدا الیهود والنصارى بالسلام، یهود نصارا باندې به سلام تاسو نه شروع کوئ، د ځان نه به سلام نه چی. اګه چې د مخې له دراغه او ته ته دې سوې چې په خیر علی، یا دا گوی دا کم الفاظ چی دا گود مارننگ او گود ایوننگ او دا قیسی آگوی کئی نکا دیسی و تاوی دی که حر جنشتی خو سلام بپی سلام بپی تن اخبل ترب ناچه. دلتا بلا مسئلہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی اذا لقیتو کل چیم مسلمان سلام ملاوشی سلام بی کل چیم ملاوشی، مطلب داری که تکرار بکی رایشی پا ملاوی دو که بیا بپیم سلام چه، یو فاصل لاغ مکانی یا زمانی دیسی بو فاصل مکانی لکا دو مسلمانان روان دی او پا منس که دیوال لاغے او دوی تیر شو دیوال لبا چی دوی بیا ملاو شو نو پا یو بل باندی با سلام واجی صحابه کرامو دا طریقه وا دا دا گوی طریقه وا دا صحابه کرامو وی چی کلا با من پا سفر بانیو او زمان پا منس که بس شیح حائل شو او بیا با من دیو بل سلام ملاو شو نو من با بیا پا یو بل باندی سلام واجی. فاصل زمانی ستاوی چی وقت پا کی تیر شی لکه تاسو ته حدیث معلوم دی منګه سوسو پیری بین کړم دی، ایو کس د پیغمبر صلی الله علیه وسلم جمعه تراغه او مونږ یو کو په صحیح مسلم کې هغه حدیث دی او هغه مونږ صحیح ونه کو راغه په پیغمبر صلی الله علیه وسلم واچو کړ ناغو وعلیکم السلام و بوت ارجع فصلی فانک لم تصل تلارشه واپس مونږ کې ته مونږ نه لیکل ا مونږ کو بیا راغه به سلام واچو بیا ته پیغمبر صلی الله علیه وسلم خبرو کې بیا لړ به مونږ کو بیا راغه به سلام واچو. نه دینم د ثابتېږي چې کله ک زه مقدې کو چې دوی یو بل نه جدا شو بیا رالو نو بیا هم په یو بل باندې سلام سلام اچي. او د ډیره د افسوس خبره ده زمونږ د پښتنو په معاشره کې دیو بل سره ملاوي شي هم په خیر علی او سلام بنه کې او ایو ته په خیر علی الله دیو به هیڅ خبره نه خو د سلام نه بعد سلام یو هغه عبادت ته چې خصوصا زمونږ په معاشره کې تقریبا دسی ورک شوی عبادت ته. نو ټول ته زما د نصیحت ته چې دا عبادت را ژوندې کې او هغه عبادت ته چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې دې د لاسه د مسلمانانو په زړونو کې محبت ډیری او جنت ته تلو یو لار ده او د مسلمان په تا باندې حق هم دی. دویم حق په دې حدیث کې دا ذکر شوی دی اجابه الدعوه چې کله تعالی دعوت ترکې نو هغه دعوت به قبلې. ما تاسو ته وایم چې دا ټول حقوق په یو درجه کې نه دي. دا دعوت قبلول دا سنت موکده دی واجب نه دی سوای د دین یو دعوت مستثنا دی. کوم یو؟ د ولیمې دعوت. د ولیمې دعوت قبلول څه دی؟ دا واجب دی. من لم يجيب الدعوه فقد عصى الله ورسوله. پس یو مسلم کې دا حدیث دی چې دغه دعوت قبول نکو نو دنا فرمانی د الله وکړه او د الله د پیغمبر صلی الله علیه وسلم وکړه. یو مسلمان تعالی دعوت درکې او تو سره تلی شي زو سره پیغمبر صلی الله علیه وسلم به دا خبره به کوله وی که څوک مال دعوت راکی او اډو کې راته کی دی اډو کې او د دې ساروی هغه پانچی چې وته وي یخپې وته وي در الرو بشي نو زه د هغه سره دعوت لزمه دومره عجز انسان. او ځکه ګوره د انس بن مالک رضی الله عنه ډېر روایتونه دي وي زما نیا دعوت ورکو پیغمبر صلی الله علیه وسلم له هغه راغی کله وي زما مور دعوت ورکو هغه راغی تو به پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې چا بله دعوت ورکو. نو دې کې دا د عجزۍ صفت ته چې څوک دله دعوت ترکې وته ورسره ځي
بارحال دغه دعوت د عام چې کوم دعوتونه دي د قبل اول سری سنت مؤکده دي هر چې د بل دعوت ته دي ولي میره نو د دې قبل اول سری واجب دي الا د چې ته د اول نو وی چې نشم درتله دي له لازم زي خو چې کله به کې اصول شروع دي اولنی شرط دی چې دی ولي مکه به منکر او غلط کار نه وي دا خبره یاد ساتي ګوري استاد په تیرې چې وزي کې د واده پروګرام د تاله دعوت تر کو غو دې می غړي یا غوی په دې پروګرام کې سندري دی او تا ته خپت ده ال تلو سره ته ګونګاری دی دلته به دا حدیث نه مخه مخه ته کې چې پیغمبر وی لازم زي پیغمبر صلی الله علیه وسلم ویلی خو لازم زي خدا په کې شرط ته چې ال ته منکر کار هغه به نه غلط کار به نه دا حدیث دې ورو خلکو ته دا مسلم معلومه ده خو ایمانونه کمزوري شي ویلي چې دعوت ولور کې بس د وروجو هغه محبت پی غالب شي د دین په هغه جانب باندې هغه دینی غیرت د وروجو د لاسه او د یو څو مڼو د لاسه هغه څه شي ختم شي وی دا وي وی پلار به مې څه وي او تره به مې څه وي او کاکا به مې څه وي ته دا سوچ کوو چې الله به څه وي نو ځکه چې تاسو ته دا وایم چې په هغه ځي کې دې الله وي نن یې کوم ځای چې الله نه خوښوي او کوم ځایونه چې الله نه خوښوي نو پای کې یو ځای دغه د ولیمی د پروګرامونو د ټنګ ټکور چې بکیو د دمتوب چې بکی د زین الله نه خوخي نو چرته الله دې په دغه ځکی وینې ها په یو حال کې تل پتا باندې لازم دی اگر کله غلط کار دی کله چې کله ته په ځان باندې طاقت یې نه چې ځا غلط کار بندولې شمع بیا به لازم شي استاد په تر چې خلک زما خبره منی یا زور د سرشتي او ځل ته زما د غلط کار ز بندولې شم نو بیا پتا باندې تل سدي پتا باندې بیت لازم دی دویم شرط به کیدای دی چې د سړی مال به ټول حرام نه وي چې کله ته په تورې چې سړی پروګرام دی ولی می او د مال سوچ سره حرام دی د حرام نه ګټل دی نو بیا تنی شي ال تنی شي تل چې حرام بنه خوري ها دریم شرط به کیدای دی چې دعوت خاص تر کړي خاص تب سراغلی ته ته کارډ را لګلی ته ته ټلیفون کړي بیا د دعوت قبل ول لازم دي کنه هغه دعوت یا کی ته جفله دعوت وته بار به کی وي هغه عام لکه مثال کې وسړې په دنګ ژوند دی ودریږي او د وې چې زما ټول ملګرو ته دعوت ته چیرې راځي با نو دې ته تل لازم نه دي کلاړي صحیح ده خو کلا نړي نو انسان به ګورنګاریږي نه دا شان دا به کوم شرط ته چې تاسو وزر نه که وزر دی ته بیان کو چیر زنی شم دته ز بیماری ما یا بل څه مشکل له بل څه مشکل له نبی په دې کې سحر جنشت کې تلاړ نش او کو ته وتوی چې زب در زما او وزر را پیخ نشو او دغه شروط برابرو نبی په تا باندې تل سي دي لازم دي دلته فائدې د ساتي د کافر دعوت قبل ولوم جایز دي چې کله به کې مصلحتي چې کله به کې مصلحتي پیغمبر صلی الله علیه وسلم سیرت روالي نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه دیسی ډیر موقو باندې دا خبره ثابت ده چې هغه کافرانو دعوت ورکړې دا وغه الته چلې سو حقوق شو دعا دریم حق په دې حدیث کې ذکر شوی دی نصح المسلم مسلمان ته نصیحت کول او دا خیر خوایي کول چې کله تا نه وواړي مسلمان ته نصیحت کول چې کله تا نه وواړي به واجب دی لکه چې سړی راشي او تاسو ووی دي سي چې ته ماته دې مسله باره کې سوې ماته نصيحت وکړه زما خیر خوایو کا نو بیا په تا لازم دي چې هغه ته نصيحت وکي او هغه ته دا خیر خوایو کی چې دنه غوښتلې نه نو بیا هغه وجوب ته نه رسي بلکې چې کله یو مسلمان ته نصيحت کوي نو په دې شي ځکه دومره سپینه خبره بوته کې دومره حقیقت بوته وي دومره صفا خیر خوایي به کې دومره خولي مشوره بول ورکې چې کپاغي کې د چا زغیبت وشي نو هم څه خبره نه ده لکه اوس یو سړی بوتا بصیرش او ته وی چې دا پلانې راغلي د زمانه زمانه لور واړي نو ته به سوي چې دې پلانې حقیقت نه راخ کړو مزکه چې بیا به د زغیبت شي نه حقیقت پر راخ کړی ګوره هر څوک چې د مشوره وواړي کنه نو صفا خبره بوته کې حدیث کې زرزي چې د چانه چې مشورو غوښته شو دا امانتګر دی د سر د اوس یو امانت دی دا مشوره ورکول د امانت ته پدی کې خیانت نه کې یو سړی ته په شراغه ځان له دا ګاډه الهه او پدی باندې مزدوری کوم
نو بس کسان اولیادو بالله چې الله نه نیریږي او ایمانونه کمزوري ناغسو کی یره دا خده وایله او دته پته چې دا خنه دی یا دته پته چې خده او دته سووي وینم مکه او دا کارتا له خنه دی او دیش دا ټول دوکه ده او دا د منافقت صفت ته اولیادو بالله مسلمان چې تنه خیر خوایو وړي کنه نصیحت تنه وړي مشوره تنه وړي نو پای کې وخریشتي نه خصفا خبره بکې فاطمه بنت قیس رضی الله عنها رااله به پیغمبر صلی الله علیه وسلم پرسی وی رسول الله دو کسان راغلی دی ما غواړي دو کسان راغلی دی ما غواړي یو څوک ته معاویه رضی الله عنه او دویم ابو الجهم رضی الله عنه دوه صحابه کرام دي او دوه اوچت کسان دي خو یا رسول الله ته څه وی دا وسره خیر خوایي غوښتې دي مشوره غوښتې دي یعنی ستا اوس څه خیال دی پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته اما ابو جهم هر چې ابو جهم دین فلا يضع عصا عنها عاتقه ابو جهم خو بس د خپل وګینا چوکنه لري کوي یو معنی دې درې چې ابو جهم خپل خزي ډیر وي دا هغه سره خوال ډیر کوي یا معنی دې د بعض علماو دا معنی کړی چې مطلب دې چې سفر ډیر کوي او وکی چې سفر کو لاس کې وسر لازم و امسا چوکه دا بدن سره ګرځول نو هغه په مخه د کور نه بهر و اما معاویه هر چې معاویه دی فسعلو کل مال له غریب سره دا سره وسر مال نشتی اوس وګوره پیغمبر صلی الله علیه وسلم دې چې خصفا خبر وکړه ابو جهم خسړی دی خصحابی دی وې دی والټ کول ډیر کې یا دې په سفرونو باندې ډیر ګرځي معاویه رضی الله عنه او چې صحابی دی وې دا سره غریب دې دغه سره مال نشتی ته شان خیر خوایي به کېته مسلمان دوکی دړه کې بنه کې ذکر د نصیحت علما آداب ذکر کې ایک اولنې ادب د ذکر کې الاخلاص فی النصیحه مخلص به په نصیحت کې مخلص به په مشوره کې او د الله نه به اجر غواړي د دې خبرې دویم یو سړی د مشوره ال ورکه یو سړی خیر خوایي به ال کې یو سړی نصیحت به ال یو سړی ته نصیحت ال کې چې تا ته خدا خبرې په خپل پته کې او چې کله تاته پته نه چې تاته یو خبرې پته نه نو بیا غلې پاتې شه او چې سړی تا به سړی شي او تاته وی چې رز دی علاقه کې زما کلمه دی پلانې علاقه کې ته دې بار کې څه ته شروع کې دلته زما کې خبر تي نه نته دا غلا کې نه دی الته چې زما کا غستې ده نه الته ستاس تعلقات راغلي دي نو دې ټیم کې خیر خوایي ده چې تاسو کې ها ته غلې پاتې شي او تاګه ته دا وی رسول زنه فویګم په دې مسله د شنده او ادب د رفق په نرمۍ سره یو مسلمان ته کې نصیحتون کې نو بس سره په نرمۍ سره په خوري اخلاق سره د شن الاصرار دا اهم شی دی اصرار راز ساتل دی مسلمان یو سړی ته نصیحت کې شرموې ما یو سړی په تاسو مشورې مشورې لره تا ته وی دي سزا اوس یو سړی ته به سره وی زه خپل لور پلانې له ورکوم ستاسو خیال دی ته سوال به په ډک مجلس کې وې ا پلانې راغله او ما ته ویل چې زه خپل لور پلانې ورکو دا خو دې خیانت وکړه اته ته به سره کې تانه نصیحت وکړو خیر خوایې دې نو وکړه او ته ولته و شرم د شنې یو سړی د پاکي سره کمې ته ولې دو په مسلمان کې ځان لیکا او نصیحت وته کوي یو نصیحت او دوی مسد فضیحه لکه دې یو سړی مجلس کې نه چې ډک مجلس لکه ته څنګه پرون ته دا کار وکړه سړی په شرمونو وي شرمې یعنی سیاست خدای طریقې نه جدای کا ال تو تو ور ور استا مسلما ولې د پخکولي طریقې سره پوګه دا به اثر ونه کی او څومره چې ته سړی شرمې په نصیحت کې نو دوم رب دې په خبر باندې بیا خسخ ودری نو سو حق نه شو درې سلورم حق ذکر شوی تشمیت العاطس عاطس ور به کې هغه چاته چې پرنجیو کی نو چې کله دا پرنجی کوونکې الحمدلله وي نو ته به تشمیت کې تشمیت څه ته وي يرحمك الله دا لازم دي پتا باندې و اذا عطس حديث کې راځي و اذا عطس فحمد الله فسمته دا حدیث موږ تیر شو ګنده حدیث چې کله دې پرنجیو کی او الحمدلله وي فحمد الله که الحمدلله نی ویلې ته ته به يرحمك الله نیشی ویلې فحمد الله فسمته ذکر یو حدیث کی دیس رازی امام مسلم رحم الله حدیث روڑے دے اذا عطس احدكم فتاسو کی چیو سڑے پرنجیو کی فحمد الله
او الحمد لله وي فشمتو الحمد لله وي فشمتو بيوت يرحمك الله وي. فان لم يحمد الله كشرت الله حمد وني فلا تشمتو بيوت يرحمك الله نعم. ها ده مشروط چې تو ترايات کې وته ویل ک د الله حمد وای کنه د الله حمد وای چې موږ ته يرحمك الله وای خو يرحمك الله بوت نه چې سو پوری ده الحمد لله نه ویلې ده لازم دي د دین د زمو د پښتانه نه دي خبر بلکې هغه څوک چې پرنجو کې غره دین نه خبر چې الحمد لله به او زما د ریاض صالحین درسونه تفصیلا واوري په کې ما د آداب ذکر کړی دي د الحمدلله په ځای نور کم الفاظ ویل جایز دي یرحمک الله په ځای باندې نور کم یو دي هغه بیا سوی په جواب کې د ټولې خبرې موږ هلته ذکر کړی دي. یهود به راتلو د پیغمبر صلی الله علیه وسلم خوا ته. دلته دا مسله ذکر کوو چې کله مسلمان اپرنجو کې الحمدلله ویني تو ته سوی تو ته یرحمک الله الله دې پتا باندې رحم کافر ته نشي ویلی. نو دا یهود به راتلو د پیغمبر صلی الله علیه وسلم خوا ته امام احمد بن حنبل دا حدیث راوړی او پرنجی به یې کول هلته دومره حوران دي ورته پته دی چې دا پیغمبر د دعای قبلی نو اپرنجی به وکړو نو بیا به الحمدلله ووي چې دا پیغمبر موږ ته څه ووي يرحمكم الله جل وعلا بتاسو رحم وکي پیغمبر صلی الله علیه وسلم بوته يهديكم الله ويصلح بالك والله تاسو هدايتك خدا به تني يرحمكم الله او خدا غفته چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم دا کوي او الله به موږ رحم وکي نه نه هغه بوته دا ابو د هدايت سوال کو مې چې کلی یو کافر دي الحمد لله وي نو بیا به څه سوال کې د هدايت سوال وکي دا شن سنت طریقه دام ده او دا یو ادب دی چې کلم ابرنجه کینو پوز پټول پلاس باندې په کپڑا باندې आवाज چې سمره کمولې شي ابا کمه امام ابو داود رحم الله امام ترمذی حدیث راوړی کنه کان رسول الله صلی الله علیه وسلم